بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو قدر مند کتن کو زیم ساسرو ساسو ملگرے سلطان زیب بونری او دا وقت تاسو گورے زمونگ یوٹیوب چینل خپل کاروبار. گرانو ملگرو پونانی ویڈیو کے با خبر کو دا 12 نومبر کم گورنمنٹ چکم اعلان کرلے ہو دا کم رونا بائیگان چی الیگل با ملیشا کے پاتے کے دا غوی دا پارا دا پرموٹ و بارا کی اعلان کرے ہو او کم رونا بائیگان چی غل پاتے کے دا او پاکستان تراتلل غوالی خپل مل تراتلل غوالی کو آگا د انڈیا سره تعلق ساتي پاکستان سره تعلق ساتي یا د هر یو مل سره تعلق ساتي خپل مل ته راتله غواړي د هغوی دپاره ګورنمنټ چې کوم په 12 تاریخ باندې اعلان کړی او 12 نومبر باندې نو د هغې مبارکې بارونو اکثر تپوس کوو چې یاره تاسو هغه ویډیو کړې وه د هغې سو شو د هغې سو شو د هغې مبارکې زموږ دا نوې ویډیو دی نن د ملیشا امیګریشن چې دی نو د دې په باره کې آفیشلی اعلان کړی دی او د هغې طریقه کار واضح کړی دی چې په څه طریقه باندې به دا کسان پرمټې لګوي. نو مهرباني وکړئ تاسو ویډیو سکیپ کوئ ما ویډیو زموږ سره تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته مکمل د دې په باره کې پته ولګي چې د دې طریقه کار څه دی. د دې لپاره د ملیشا امیګریشن چې کومه پالیسي جوړه کړې ده دا هغوی مقصد دارے چې په دې کم ایجنٹ حضرات چې دي چې هغه بالکل په دې کې انوالو نه شي نو د دې لپاره هغوی طریقه کار داسې جوړ کړی دی چې کم بوسانج حضرات چې دي د چا څوک چې چاته چې ورکر پکار دی نو هغوی به آنلاین د دې لپاره اپلای کوي چې زما تقریبا 100 ورکر ماته پکار دي ماته 50 ورکر پکار دي د دې لپاره به هغه اپلای کوي او چې کله هغه اپلای وکړي او د هغه درخواست چې دی نو هغه منظور شي نو بیا با آغا کسان کم 50 کسان دی یا 60 کسان دی آغا کسان با آغا دا زن سرا بیئی چیر دا کسان دا زمان سرکار کئی دا دیمات ضرورت تی دا ایلیگل کسان دی او دا ایلیگل کول غواڑما کله چې آغا دا کسان دا زن سرا بوزی نو دا دی کی اولنے حبرا چی کم کسان دی بیئی چی دا دوی با 500 رنگی چی دی نو دا با گورنمنٹا جمع کئی یو کس په سر باندې با 500 رنگیټ چې دي نو دا به جمع کیږي بل د دوی سره به کم کرونا کم ټیسټ چې دی چې هغه د دې کسانو سره موجود وي چې کوم یعنی کرونا ټیسټ یې مخکې نه کړی وي او هغه کرونا ټیسټ چې دی چې هغه کله دوی امیګریشن ته ځي چې دغه ټیسټ د دوی سره په لاس پانی وي بل کم بوس چې دی کم ستاسو کم بوس چې دی هغه به د خپلې اپنې ټول ډاکومنټس چې دي نو هغه به د ځان سره هم امیګریشن آفیس ته وړي هغه به جمع کوي کوپرس کا د دغه کسو د چا لپاره چې دی اپلای کوي دا بوس کم ورکر د لپاره چې اپلای کوي کو د دغه ورکر دا کم ډاکومنټس چې دی کوپرس کا دا ریجیکټ شو نو کومه 500 رنگ چې دی جمع کوي دغه ریپانډیبل نه دا به یعنی دته نو واپس کیږي او کوپرس کا دے پدی کسا مسئلہ را ہوا تا نو دا کس چی دے نو دا با دے ددزی مواری چی دا با دے ملتا ہم واپس لیگی یعنی دا کم کس ڈاکومنٹس چی دے جمع کری دی کو پدے ورکرانو کی دے یو ورکر چی دے دا گا ڈاکومنٹس چی دے آگا گورنمنٹ ریجیک کرو نو دا کس پا خپل ملتا واپس لیگلی شی او د کومو کسانو ډاکومنټس چې دي هغه اکسپټ شو نو دا به تقریبا چې دی نو په 5 ورځې به د دې پروسیس وي په 5 ورځو کې کله چې د دې پروسیس ختم شي کو دا منظور شو نو دوی به بیا کم د میډیکل کم کلینکس چې کو هغه د سرکاري هسپتالونو یا د پرایویټ کلینیکونو وي د هر ځای ایڈرس چې دوی له ورکي نو په هغه ځای کې به بیا دوی خپل میډیکل چیک اپ کوي که څنګه چې عام طور مونږ د پرمټ لپاره کوو آغا میڈیکل چیک اپ کو د پاره به بیا دوی آغا کلینیکونو ته لیګلی شي کلا چې میڈیکل چیک اپ وشو او دا آنلاین شو د دې لپاره به بیا آغا کسان چې دي نو دا به یو ځل بیا آغا بوس او دا آغا ورکرز چې دي نو دا به یو ځل بیا امیګریشن آفیس ته راځي په امیګریشن آفیس کې بعد دوی لومبه 500 رنگیټ جمع کړی وي اوس په یو ځل بیا 1500 رنگیټ چې دي نو دا به نور جمع کیږي یعنی 500 او 1500 نو تقریبا 2000 رنگیټ شي 2000 رنگیټ خو دا جمع کړي اوس د دې کې د لیوې خبره ده نو د لیوې لپاره تاسو دا ویډیو کلیپ خیمه چې دې کې بیا مختلف کیټیګریز دي یا مثال په تور کې یو کنسټرکشن دی دا غي ځال لیوې دا د لډنګ ځال دا خو راځي چې زوته تاسو راځل مختصر شان ویډیو کلیپ لیکوما د امیګریشن افیسر دا نو هغه د دې طریقې کار هولې چې را د دې سوسو لیوې دا نو اول زوته تاسو شارټ ویډیو اپ لیکوما بیا د یو بار کې نور مزید خبره کوو وان چاګارا 500 دیبایا د پرنکټ اول Di peringkat TLKS application, mereka perlu membayar fee rekalibrasi RM1,500. Perlu membayar levy
mengikut sektor perkilangan dan pembinaan 1850, sektor perladangan 640. Bayaran lain ialah PAS RM60 dan proses RM125 dan bayaran visa mengikut warga negara antara RM5 ke RM20. Dan selepas itu PLKS akan dikeluarkan kepada majikan-majikan yang نودا شوا د پرمټ مبارکې خبره چې کمرونه بایگان په ملیشا کې پاتې کېدل او الیګل و داغو د پاره د طریقې کار دی. دویم خبره د هغې رونه مبارکې ګورمنټ اعلان کړی دی کمرونه بایگان چې په ملیشا کې الیګل پاتې کېدو او اوس غواړي چې خپل وطن ته لاړ شو. کمرونه بایگان چې په ویزټ ویزا باندې تللي وو یا په ورک پرمټ باندې تللي وو اوس هغوی هلته غیر قانوني پاتې کېدو د هغوی دپاره ګورمنټ دا اعلان کړی دی چې هغه به خپل پاسپورټ یا خپل آؤټ پاس چې کمی کم چې د امیګریشن د ایم بی سی نه جوړیږي هغه به جوړ کی. کوپرس کا پاسپورٹ ور سره خو جو ټیم سره ژوندې نه جو ډېر هدي کوپرس کا پاسپورٹ ور سره نه وي نو بیا به دغه کم آؤٹ پاس چې دی دا به د خپل ایم بی سی نه جوړ کی او د دې سره به بیا ټیکټ راواخلي په کم تاریخ باندې چې دی وطن ته راځي د دې سره به بیا د امیګریشن آفیس ته لاړ شي او د امیګریشن کې به خپل دغه ډاکومنټس چې دي دا به جمع کړي او ₹500 پر دې سره جرمانه جمع کړي په دې باندې به دی بیا راتلی شي. او کم کرونا بایگان چې د هغوی سره بالکل ډاکومنټس یعنی د هغوی سره نه سپیشل د هغه سره نه پاسپورټ شته دی او نه سره آؤٹ پاس شته دی نو لومړی لاړ شي هغه د خپل پاسپورټ جوړ کړي. اوس کم رونا بایگان چې بالکل په غیر قانوني طریقه باندې تللي وو نو هغوی به داسې چل کوي چې د هغوی دپاره پیل حل په دې سکیم کې د راتلو سه امکانات نشته دی. بعضې کسان پکې دا خبرې کوي چې یاره ₹3000 جرمانه به ورکوي نو په ₹3000 جرمانه باندې دی راتلی شي لیکن په دې ویډیو کې هما پیل حل د دې خبره وانه اورېده د ₹3000 لیکن پیل حل هغه کسان چې دي کوم چې په کاونټر سیټنګ باندې تللي وو یا بلیک لیس وو او هغه تللي وو ملیشیا ته نو هغه کسان چې دي نو هغه پیل حل په دې سکیم کې نشي راتلی. نو ګرانو ملګرو دا و زمونږه د نننۍ ورځې ویډیو امید لرم ویډیو به ستاسو خوښ شي کو په ویډیو کې زمونږ څه کمې کوتاه هي شوې وي د هغې بهنه غواړم او انشاءالله د دې په باره کې به تفصیلي خبره چې دی نو بیا سبا که هیري شوکت رحمان باچا کوي د هغوی سره ما نن رابطه وکړه خو لیکن هغوی وایي چې مونږ نن لږ بیزي یو زه لږ بار وتیم او باران هم ډېر دی او سامان را سره دی ګاډی را سره ډک دی نو فی الحال زه د دې باره کې خبره نشم کولی او سبا به انشاءالله هغوی په خپل کم تیز چې دی د هغې کې لایو راځي او بیا به تاسو ته تفصیلي خبره چې دی نو هغوی کوي. دا و زمونږ د نننۍ ورځې ویډیو داسې قسمه نور ویډیو لپاره او د ملیشیا د زبان زده کولو لپاره تاسو زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ. د سره ستاسو نه اجازه غواړم د الله پامان حد او باد اوسئ. السلام علیکم.